وأن هذا صراطي مستقيما أو يقينا دالار زمالار نيغلار دالاوي فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله اللاوي بدي لار بزروان شي أو دي لارنا لاوا باقي جيكم ديري لاري دي فأغلروا بنزي فتفرق بكم عن سبيلي نتاسو بدليني غلاري نواري ديو عزيم وسيادتي رب العالمين تدا لس وسيادتنا بختم كلي دي لس وسيادتنا اختتامي وسيادة غداني تي كما لار تدا لا لار دا غني غلار دا بدي بزي او دا دينا لاوتي سمر لاري دي اغب بريدي او دا لا لار اغد القرآن وحديث لار دا من بحركات رب العالمين تدوي اهدنا الصراط المستقيم هلا من توخا يا ني غلار دا ني غلار دا دي قران وحديث لار دا بلا لار نشتي جنت تقول سلب يا ولا ارسي هو كما لار دا اغد القران ودا حديث لار دا اغد التاويل وما ويل لار ندا اغد بلاني سيب ودا بلاني سيب لار ندا غوري اغد بلاني مولاي سيب ودا بلاني امام سيب دا غوي لار ندا دغه لار د قران او حديث لار ده په دې لار باندې چې موږ سو پور نه یو تلی هغه وخت پورې موږ ته جنت نشي ملوي دا خبره نن سره ویلې کوي وان هذا صراطي مستقيم ويقين ده زما لار اللوي زما لار نو دا لار دا نه ده چې ته په یو فرقې پسې روانې ځان له دې فرقه جوړه کړې ده وغیرې دې جنډه جوړه کړې ده چې څوک په دې فرقه کې شتي دغه سره زموږ مینه محبت ده او چې څوک په دې کې نه شتي دغه سره زموږ دښمني ده دا خو الله لار نه شوه خو څوک و چې دومره فرقې جوړې شوې نو هر یو څو وي موږ د الله په لار یو وي خو ټول دا کنه نو عوام غریبانو په کشمکش کې شو چې اوس موږ څه وکړو هر یو فرقه دا وي دا دعوه کوي چې د الله لار هغه لار به کومه چې موږ روان یو موږ دا ټول غلط دي دا الله لار أغلار دا قرآن وحديث تا أو چه سوك دا قرآن وحديث سر تعلق ساتي من بو سر تعلق ساتو أو چه سوك دا قرآن وحديث سر تعلق نساتي من بو سر تعلق نساتو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نا الله هو دي سي مشر من ندر تاكلة چه دا غب سر باني دوستي ودشمني كو دا الحمد لله زمان من حج دزان سريات ساتي حقيقي أهل السنة والجماعات أو دا أهل حديثو او د سلفيانو منهج دا دی چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه داسې مشر ځان له نه دی ټاکلی چې د هغه په سر باندې دوستي او دښمني کوي د رسول صلی الله علیه وسلم نه علاوه چې څومره انسانان دي امتیان دي د دوی نه خطا کېدی شي په خطا کې موږ ملګري نه یو او په صحیح خبره کې موږ ملګري دا څومره ښکلی منهج دی څومره ښکلی طریقه ده تعصب پکې نشته موږ الحمدلله دلته د کلونو نه په دې مبارک ملک کې دعوت کو الله سبحانه وتعالی دا ملک د شریانو د شر نه وساتي او چې څوک د مسلمانانو ملکونو لپاره سبد اراده لري نو رب العالمین دې تبا و برباد کړي په دې مبارک ملک کې د څوک کارونه موږ د دعوت چلو د قران او حدیث ته د اوس پورې څوک په موږ نشي ثابتولې چې موږ دعوت ورکړي بغیر د قران او حدیث نه بل څه شي ته یعنی زه چیلنج ورکوم څوک ته ماته ثابت کړي چې ما په یو بیان کې دا خبره کړي چراشی زمنګ پلانې مشر دی وځ ژوند دی د دې سره بیعت وکي او راشی د پلان روان شي او بس پلانې زمنګ مشر دی د دې لپاره زمنګ مرګ دی د دې لپاره زمنګ ژوند دی پلانې زمنګ مشر دی د دې جنډې نه دی موږ همیشه ولاړو موږ باندې شک ثابت کیځه موږ همیشه واز کړی دی هغه واز د دې چې راشی قران او حدیث باندې به اتفاق راولو راشی په قران او حدیث باندې منګولې ولاګوي راشي موږ د دانو چې زما تابعداري وکړه بلو کړه بلو کړه موږ ته دا وایو تابعداري د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم په طریقه د صحابه کرامو د تابعین زمونږ منهج دا دی راشي د سلور امامانو مذهب وګورئ د غوی منهج وګورئ د غوی منهج هم دا د غوی منهج هم دا هغه چرته چا دلاله دی ویلي چې په ما پسې مضبوط روان شه او چې زمانه علاوه شو کې د غوی سره دښمنی یعنی کوو دا خبره هغوی چرته هم نه ده کړې نه څوک ثابتولی شي په چیلنج سره دا خبره کوو بلکه هر ځای کې دغه امامانو الله سبحانه وتعالى دغه ټول وبخي الله دې سره زموږ ملاقات په جنت کې نصیب کړي هغه ټول دا خبره کړې ده چې په کوم ځای کې تاسو قرآن او حدیث ملایي په باندې عمل کوئ
امام شافعي رحمه الله يو بير يو حديث وي نغ شاگرد وتي دا حديث سنگري او تي دا سي حديث وي جي استاس و مزم كشتي دا ودا سم قم قلتي سوالي كر دا سوال ندغا مختك سرش وي ارايت في وسط زنار تو زما په ملا باندې پټه ولي دي دي نصرانيان وي سايان وي پټه تړلې باغ وخت په ملا باندې یو پټه تړلې اينه پټه لګي دي چې دا يسعي دي وي تاجر زما په ملا باندې پټه لیدلې ده که څنګه کنه زه دي ولیدم چې د ګیرجي نه راوتم زه مسلمان یم ته مانه ته پوښتنه چې حدیث مانی کنه مانی حدیث چې راشي وي دغه زما مذهب دي شمر خوره منهج وي بیان کړي دغه مشران دا شان امام ابو حنیفه رحمه الله دا شان امام احمد بن حنبل رحمه الله امام مالک رحمه الله امام بخاری امام مسلم امام سفيان او شي سور امامان تیر شوی امت کی غدر علماء تیر شوی اگر طول و منت دغه منهج دغه درس را کړي چې نی غلا را غدا لا لا ردا دغه لار مضبوط را ونی سي الحمد لله زمونږ دعوت او زمونږ منهج داري چې راشي په قران او حديث باندې منګول ولاږي قران او حديث ومنو او په د صحابه کرام او د تابعین چې څنګه غوي په شوی دغه جواب مونږ پوي دای خلاف ورزی بنک د قران او حدیث نه علاوه بل څه لپاره موږ تعصب نه کوو غره لکه اوس پلانې سه یو کسته او مشر عالم دی او موږ یې ښه قدر احترام کوو غیور زده غو په یو مسله کې خطا شو نو موږ ته د قران او حدیث ته د پلانې سه ابن ډیر ګران دی دیشي ده کنه نه تاسو ما زه دې اتفاق کوی کنه د پلانې سه زمونږ د سر تاج دی او موږ باندې د بر اسمان دی خو دومره ده چې دا غنه زیات قدر موږ د قران او حدیث کوو نمون بخ په ادب او احترام سره وایو چې نجی اگر ډیر خسړې دی او ډیر ښه انسان دی خو دې مسله کې لکه خو دې لري چې انسان دی انسان کمزور دی خطا دا غنه کې دی شي غلطي دا غنه کې دی شي به دې آیت کې دې خبر دا شو چې کوي الله وی لا زما لا رد دې غل عرف تبعو بده بشران شو ولاد تبع السبل او دین لا وجه سمر ډیر لري دې بغي بشه بنه شي مطلب دا شو چې حق په سوره کې تقسیم دی ها یو حکم جوی دم سی دم سی دم سی دم سی نه چلی حق به شی یوی حق سی هغه یوی الا دا که په شریعت کې یو مسله راشي په واضح دلایل سره چې دا طریقه شتی دا طریقه شتی بیا سی نور دا خبره کول چې دام شتی او دغه مشتی او غلی کینی چاته سموینا حق حق دی باطل باطل دی نو یو لار جنت ته ده ډیر لاری ده گمراهی دی حدیث کی در ازید عبد الله بن مسعود رضی الله عنه حدیث ته امام احمد بن حنبل رحمه الله ده حدیث راوړی دی وی رسول سم یو بیر دي ناس دي ذکر خو ولا سیدا په خاورو کې به وی چې هدا سبیل الله در الله لار ده مستقیما نی غلار ده وخط عن یمینه و شماله او خیتر به ذکر خو ولا به قصر به ذکر خو ولا منسکی نی غلار ده خیتر به کرخی قصر به کرخی به وی هذه السبل دډیر لاری دی ليس منها سبيل الا عليه شيطان يدعو اليه پدی کې په هر لار باندې یو شیطان ولاړ دی درته ته دعوت ورکه خو تاسو بدی لارو لنه ورځي سیده بدی سیده نو مطلب دا شو چې د قران او حديث نه معمولی اخوا دي خو کېږي نو بری لاري تبا وړي دا هغه وصیت ته چې الله سبحانه تعالی به د غلط وصیتونو ختم کړي لار رانی و نه غلار چې کوم لار ده الله لار ده کوم لار ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار ده الله سبحانه وتعالى په دې لار باندې موږ مضبوط ساتي او الله سبحانه وتعالى موږ ته حق خي او باذن الله موږ ته توفیق راکړي په حق باندې عمل کول